أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بأدنى معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه ولو ترائب اذ المجرمون ناكسوا روزهم ولو تراك تجرتوين اذ المجرمون تكلا مجرمان بان ناكسوا روزهم تجمون كي سرون اخبرنا وإن ربي اخبر پر وردقارنا ربنا دبري التبا ادمشن كي التبا خرص مني خبيا لن they are too late لن وقت شوئي ولو تراك چرتوینے اذل مجرمون او چ مجرمان بینا کی شروع سے تکون کی رسرون خپلو عند ربین پر پروردگار سر او دا بوئی چه ربنا او رب زمون کا ابو سرنا و سمینا منگ اولید اوام اولید اولید پکل سر ہو اوام اولید پکل ہو فرجنا منگ واپس کا دنیا تا فرجنا منگ واپس کا دنیا تھا نامل صالحا عمل پکونے اننا ممکنون امتا دیتن درکو کی اشور انس درکو صدر کو یقین دہانی در کرتو چی من بغس اعمل نبیل مکتن کو ولو شینا اکچر موارو بزور لعاتینا نور کرو مونگا کل نفس الحریو بندتا ودا نے چل گزرے ہدایت بولا فطرت گزرے نو فطرت نہ اس یو سرے سر پہ نظر نہیں چھوڑے لگا لوگا دا فطری تقاضا دا نو کہ یو سرے عزم کی چہ زبا نن نہ بس نو کی گا دے فطرت کو کوری نہ تندا یو فطری تقاضا دا نو دے بخامہ خاطر کی خوب یو فطری تقاضا دا نو دے بخامہ خاطر خوب کے بیماری دا کر یو فطری تقاضا دا نو خامخاو بیمہ کی باتنو تطلل یو فطری تقاضا دا دیو جو رتا نیچرل کار دی صحیح ورتا نیچرل کار صحیح سے دا فطری دعوان دے یو سر ایسی سر پینا نو اللہ تعالیٰ وی قدر کرنگی دا ہدایت و ایمان اما دا خلق نیچر گردو لے نو جو رتو خلق مومنانو اور جزا و سزا تصور کرو نو جزا و سزا جزا و سزا تصور کرو فری ویل بانی پس پاسار مرزے ولو شینا کچری موختے بائی فورس لہاتے نا ورکڑ بونگا کل نفس الحر بندتا خدا ہائے دایت دار ولیکن حق تل قولو لیکن صاحب تصویر فیصل سما جانبنا کما فیصل دار نا اگر فیصل ہم کچھ کیدر ہوا ہے اب اگر فیصل دار ہے چلا عمل امن جہنم آیتی لندکم بجانم من الجلت دید جناتنا ورنا سے دے انساناننا اجمعین پیوز آئے جنات او انسانان من اللہ تعالیٰ ویدا فیصل آدھڑی برو اندہ نو اس کے بائی فورس او بزور میں خلق تا ایمان رکھو رے او بیا سزا و جزا تصور میں وے نو جن سزا و جزا تصور میں دا فیصل او بیڑا کی دا دا فیصل کو بے ختم دا سورہ ہود آیت یوصل اتلس او یوصل نلس ولو شاء ربکا کچرستا خدا مختی ولو شاء ربکا کچرستا پروردگار مختلفی حضور لجعلنا ناسانو کرزولی بر انسانان تو امتن واحدتن یو امت متفق پا توحید بانے ہم متفق پا ایمان بانے سکا وہ بنے چلتا وہ ضرور دنیا انسانان وہ اوگی کے دو متفق تھی عمران متفق تھی ٹوڑو گی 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 پتر گی گی دو
متفق دي په خوب متفق دي د بازو په تقاضا متفق دي په بیماری رو متفق دي ځکه دا ټول تقاضی دي فکری تقاضی دي الله تعالی وایي چې ایمان نه فکری تقاضا ګرځولې وي چې دوه خلک مؤمنان کافر او پکیوم ولو شاء ربک کجر استاف دا غوښتلې وي ګرځولې به انسانان ټول امتا واحدة یو امت ولا یزالون همیشه به دې مختلفین لا اختلاف کوونکي نو د کفر د ایمان او د کفر اختلاف به انسانانو کې دا ولیکه د نقطه نظر اختلاف به انسانانو کې دا اخلاقیات اختلاف به په انسانانو کې د اعمالو اختلاف به په انسانانو کې د اپروچ او د رسایه او د دانش او د فهم اختلاف به انسانانو کې او دې باندې دنیا روانه ده او دې باندې جزا او ثواب مرتب دي دنیا په سر روانه ده چې زه په یو شی پوهېږم ته پرې نه پوهېږې نو ته ماته محتاج یې خو په یو بل شی ته پوهېږې زه پرې نه پوهېږم نو زه تاته محتاج یم الله تعالی په دغه انداز باندې دنیا چلې اوس کې یو انسان په هر څه پوهېږي چې چا ته احتیاج نه وي نو خو بیا خدای دعا کوي خو بیا فکر بلا ډېر دغه خدای دعا ورنه چې لا ټول کمال پکې مخبت و لگی دا چه دا ایمان او دا کفر اختلاف موجودی او پا مسلمانانو که دن نا دا فکر و نظر اختلاف موجودی دا طریقه کار اختلاف موجودی دا دین دا تشریح اختلاف موجودی دا تول امور فکریه دی دا تول امور سی دا فکری امور دی ادلی وجه دا امت اختلاف تا رحمت ویش شده چه دا امت اختلاف سشد دا رحمت دی چه پت دولی دی نه دا غیه اختلاف نه خلاف دی غیه خلاف دی نه اختلاف پا دیکی نه تعصب دخل نی او دکر رحبته دخل نی نه اختلاف بنیاد نفرت نه پیدا کی لکه دا سلوح این موگوری رحمهم اللہ تدیو بس اختلاف پا اپروچ کی یو بل سره اختلاف په اپروچ کې د دین په تشریح کې د قران د آیت په اپلیکیشن کې د پیغمبر د حدیث په عملیت کې صحیح نو دې کې به اختلاف علمي خو تعصب او نفرت والا تصور پکې نو امام ابو حنیفه هغه د امام مالک استاد وو امام مالک امام شافعي استاد وو امام شافعي د احمد بن حنبل استاد وو رحمهم الله نو دوستا دا شاگرد بیس کی محبت بھی نفرت ہے محبت بھی دلیو بلتر محبت او احترام شافی صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بصور مسئلو کی امام صلی اللہ علیہ وسلم اختلاف لری اختلاف لری اختلاف لری اختلاف لری اختلاف لری اختلاف لری فا امام مالک کوئی اختلاف لری استاد تھا وہ امام جی دا امام ابو حنیفہ نہیں دلے نو ستا استاد اختلاف استاد کوئی جیسو کو ستا استاد ہو مالی دلے نو پیدا سرے ماں کو سٹے با کبالا کاری احور ته څنګه وینځ چې کله د درې فرانس ورګي چې زما استاد زما ابو حنیفه دا خبره وکړه نو به بس تاسو یو فکر مونږه خبره ده زما قلب او دماغ دا چې حشاش پشاش او پشاش د دې نو سره مې دا قلب او دماغ دا خوشاله شي او یو شعر او شعر چې بیا په شعر و اعد ذکر نام ان لنا ان ذکر او قلب اسکما کرته يتزور اذا رسول استاد ذکر بیا بیا کوا د نومان امام زمان طول عليه قدنون سو ویدی امام نومان در ذکر جی تبیا بیا کوا ویدی کل تر ذکر کے کل مسک ما کر رر تهو یا تزاو غلو دا دا سدا لگا دا مشکو یا ہوتا جبرانی یا غیر خوشبور کنسی سیدہ کا سب لگا لگا دا مشکو یا ہوتا پرانی او دا غینا خوشبور او دی نمائی تاستا مثال در کرو چې د اختلاف او د خلاف د علمي اختلاف او د نقطه نظر د اختلاف حیثیت دا دی مونږ ورته پرکار وایي دایره چې پرکار سوي ورته پرتا په پرکار وایي ها دلته ورته څه وایي نه هم دې کې ها کمپاس وایي ها نو دا کمپاس یې وګوره صفرخانه ټول وګوري آیات رضا یې دا سنټر وایي
مرکز یہ دا پرکار کلاو کا نیمائن چاہیے دائرہ پر آنکھ بیت نیمائن چاہیے دا 3 سنٹی میٹر ہو جاتا بلا دائرہ پر آنکھ وہ مرکز وہ بلا بیت پورے ہو ان چاہیے بیت پر آنکھ بیت ان چاہیے نہیں ہو 3 سنٹی میٹر ہو جاتا مرکز وہ بلا دا دائرہ یو بل کٹ کئی نہیں یو بل سپورٹ کئی یو بل کٹ کئی نہیں یو بل پروٹیکٹ کئی خود دیکھو گو رہا پرکار دے ہم دکھا نیمہ انچائے کلاو کلے دے دائرہ دیرہ کلے یہ اس لوگوں نے دے مرکز نہ کٹ کا پرکار ملو یا وہاں اس اگر ماں نیمہ انچائے دے چلے مرکز نہیں لگ اسر خو اس دائرہ پر آکا تب یو بل دائرہ کٹ گئی تب یو بل دائرہ نوڑے دے اے مو تو دیو مرکز دے گویا مرکز میں البتہ اپروچ دیو نیمہ انچائے دے بل دو سنٹی میٹر دے آتے دے بل دری سنٹی میٹر دے خبار دے انترالا اور سب رحم کا اس ملاتے اس لئے کہ رضا شہر ہو رشتا قسم کہ دا ایما عجیب انداز تھا قسم کہ دے اتوار بند ہو دے سانے بند ہو دا خس کر ہو دا خرج زانے کھن رو دا دے سر دے سار زمون سے کی دس سار مانے بزن نو اس سے پر رحم رضی ہو نائک کر کر رہنے رکھیں مزی مزی خبری اختلاف بھائی دا دلیل بنیاد باندھے تعصب بنیاد باندھے نا اور بل اختلاف بھائی دا تعصب بنیاد باندھے دا دلیل بنیاد باندھے اختلاف یا علمی اختلاف چھے نفرت نہ پیدا کرے دا خدای پنیز باندھے قابل تعریف تھے نرخدای پنیز باندھے قابل تعریف تھے امت طبقی وسعت ملا ہوشی فراخی ملا ہوشی امت طبقی سے ملا ہوشی فراخی ملا لیکن اسو گورا زمان امام سے مذہب دا دے رحمہ اللہ چھے پدے مزدلفہ کی دنی مشپین ابا وقوف کول دا گویا سنت خو دا سہر وقت دا وقوف کول دا واجب چڈان بریک کر بانے ہوشی سر بانے ہوشی چڈان بریک کر بانے مزدلفہ کی ہوشی دا واجب ہوشی باقی دے اماما اگر وہ دنی مشپین ابا چھے کم وقت کی دے ہم دا وقوف ہوکا یہ ملک نہیں ہوکا مزدلفی ترالی واجب ادا شو واجب شو ادا شو دان پر ایک وقت کی مزدلفہ کی پاتے کی دل اور دا سام مسکول دا سنت دا سنت تھی نوز موجود ہوں کہ وہ حقی دوبرا دیر رشو چھے مزدلفی تا پراسلو کی لگ لیٹ سے دیا سڑی تا اگر دو دائم نے ملا لیچ پروڑ دے پولیس تبری دی پا میدانوں کی زائی دی میدانوں کی زائنی اس کو زائن اپنے ملاو شی نو بیاز مرگر کو آمو بس پریو دے سہر نوز بدل تکو بیاز سو سلیم آن صلی اللہ علیہ وسلم بانے عمل لاش زمین دکھ پلے مام بدل دے خوچ او زود ریدو زائر ہوئی اللہ زمان در سر ہوئی نزو وردوائیں ان بس انتظار ہوئی ششپد نیمی سا قواب ری سلی باقی در امامان اپنی بانے واجب ادا شی نو بیاز بزو پوچ کو نینا ہوتن دا ملا بکی صحیح سو مونگا خراسان لارو حج تے حج مکوی پر ترابی تواف مکو صحیح وَلَا يَذَالُونَ مُخْتَلِفِينَ آمِن شَبَيْدِ اِخْتِلَافْ لُونَكِ إِلَّا مَرْرَخِ مَرَبُ مَگَرْ آفُو جِرَقُمْ كَرِيَ غَبَانِ رَبْسْتَانُ اگر تعصب دے اختلاف نخلاص کی کہ جابان خدا رحم کری اگر یہ اختلاف تعصب تنبوزی او تعصب کم رہ پیدا کی نمبر اول چھ مالی مفادات بھی او نمبر دویم چھ سڑے زان لڈل ہی رہی نمبر اول چھ مالی مفادات بھی نمبر دویم چھ سڑے زان لڈل اقتدار ہوا گئی درہ جوڑی دن مقصد سلے اقتدار چھ اگر کی زمان چھ رہا گئی مشہر ہے سر برائے نبز دغب بشہ ندیم مالی مفادات او نمبر دویم اقتدار او دادوانا سیدونا
د دې نتیجې چې مالی مفادات بنیاد باندې چا سره تړل دا او د اقتدار په حواله چا سره تړل دا نو دا غیر لازمي نتیجې وینا زد ولذلك خلقهم دید پارے دوی پیدا کر دی و تمت کلمت ربکا و تمت اکامل شویدہ یعنی فیصل شویدہ فیصل دربستا لعملعن جہنم آچ یقیناً دکوم بجانم من الجلتی بجلات و انسانانا حجم قیل پیو زیبانی نوز پتہو لگے دا چوز دا جہنم تا مسوط سی چچا اختلاف تعصب طور سے دغه پس منظر کې عنایت پیدا کړ ځکه چې کله اختلاف تعصب طور سی بیا د مخالف په قتلولو کې سړي ته هیڅ رکاوټ نه وي بس معمولی خبره مخالف په کله څنګه کوونی چې غلط کوي بس صحیح خدای رحم کی الله دې موږ معاف کړي دا جهاد چې کله روان موږ دې قومندانانو په ځای مرګ کړی کړی چې کله ودی کړی په ځان پردنا شو صحیح نواب اخبر سبق ولو شیداؤ کشرمون کا مختلوی لآتینا ورکر بومون کا کل نفس ہر نفس دا حدا آئیت آیت دا ولیکن حق القولو لیکن ثابت شفیت نظم جانب لالا امن امن جہنم چڑکا ام بجانند جنات و انسانان و اجمعی دورنے و زائبان فضوقو اول تبا دیتا دا ویرشی جہنم یاد داو دا ویرشی او دیتا وی توبیخ توبیخ مانا زلیل کور سختا ہے من زلیل کور دا پارا سختا ہے خرا اللہ بورتا سوچ چه فضوقو اسکی بیمان سے تم لیتا ایوم کم آبا بدیو جی چه تاسو ہیر کرے ہو یلیو دو فکر مرکو و دی مرکو غور مرکو چه دیو رضی سر بھوم ملاقی کی گئی دیو رضی ملاقات بنکو ہوئی فضوقو اسکی بیمان دیو جی نسی تم چه تاسو ہیر کرے دی لیتا ایوم کم ملاقات در وز استاس روحا تا چه داو رزد فضا بلکل ہیر کرے جدی متعلق پڑھ چه تا فکر مرکو کرے ما اللہ تعالیٰ ہوئی چه انا نسینا کن منکم ننتا فیر کریئے در رحمت باب کی تاسو مجھے کرے ایک نور مکری در رحمت باب کی تاسو داورہ دے رکھے وار ما تاسو یہ کرے وَذُوقُ عَذَابَ الْخُلْدِ اَوْسَكِ تاسو عذاب ہمیشہ بما کنتم تعملون دا آغا مرد و جنتا سکولو انما خبر ما لا یؤمن بی آیاتنا چی ایمانداری پایت نظمون بانے اللذین آکسان اضاف ذکرو بیا چی کردی دا پدے بانے ریمائندر تذکیرو یا دہانی ورکلیشی خردو دا ابریوزی سجدن سجدکو انکی و صدقو او دی تصدیوئی بے حمد ربیم صلت حمد پروتگار دی و هم لا یستکبرونا او دی انکار نکی دارنا لتصدیر اب استکبار مانا لفظی معنی ہے زان لوی گڑل استقبال معنی زان لوی گڑل نو آغا سوک چی دین نگئی لکر سنگ چلو دین کولو تقاضا دا آغا تا زان لوی سرے گاری آغا تا زان سکی دا بلا دیر مالدار خلق دی دین طرف تا زکر لگا دی چی دا وقت دیر پس ماندہ تلی ارکاہ کاری چی دا پس ماندہ خلق کار دی دلدفل و خلق کار دی دی توی استقبال او دا استقبال کا کفر برا دی انما خبر دارا یؤمن ایمان باری پایت نظموں گا آکسان ازا ذکرو چرکتا دوی تذکیرو یاد دانی ہوشی بیاد آیت نبانی خرو سجدن دوی پریوز سجد کون کی و سب بخلو تذبی ہوئے بحمد رب زرد حمد درد دوی و هم لا یستکبرونا ابی استکبار و انکار لکیزان مرین کری تتجافا جنوبهم عن المضاجع تتجافا مانا لا تعلق کیگی تتجافا جنوبهم لا تعلق کیگی جنوبهم على خنربی عن المضاجع دڈڈ لگو رزائنا مضاجع دا جمع دا مضاجع دا کم دا جسڑے ٹاڈا لگئی تا سم ڈڈ لگو رزائی آرام کی سڑے دستری
تتجافى جنوبه عن المضاجع لا تعلق فيه على خنادري على عن المضاجع تبسترون دينا يدعون ربهم دي عبادت كي يا مختكي فروجگار فرنا خوفا يريد دعذاب دعونا وطمعا اومید دي درحمت دعنا تعالى نخوفا وطمعا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام یہ حدیث کیوں فرمائے کہ الایمان بین الخوف والرجاء ایمان دا خوف او درجا کو نس کی الایمان بین الخوف والرجاء ایمان دا خوف او دا امید تو نس نس کروانی یعنی دا ایمان تقاضا صرف یرم نبا او دا ایمان تقاضا صرف تمو نبا زرت صرف یروی نو بیا قنوتی بشی تیتا بیا سوئی قنوتی نو میدہ صحیح چرد نور اس شہری تا بس وارڈ دبوتے کچھ وڑ رسنو وہی بچونی سے سر پیلاندے کے پیر باندے کے صحیح نو ہوشی تک ادن سڑے ہوئی جب آزان سرس کرے کے سکے جسن تا بیجرہ سبا دے مڑا اصل نو جیرہ انسلے قنوتی شی سشے قنوتی قاف نن وو او قا توی او که صرف ده خدای ده رحم او ده کرم په امید باندې الله دې رحیم کریم دې نور دې بیاره جاي وي دې وسو دې را جاي شي او قنوت او رجا پر دا په شریعت کې ناروا دي نه قنوت کې دل جایز دي نه رجای کې دل جایز دي قنوتیم ناروا رجائیم ناروا پیغمبر علیہ السلام فرمائی ایمان دا دیری اب امید پنیس کی روانی میں انسان متوازن بھی بزنا دے بین سنی بین پی یو اکسویم بھی نپا بین سنی نپا یو انتہا بھی نپا بلا انتہا اور ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ دیر خب تشریف کرا چه زمان دا اللہ نیرہ دورا دا چه کد قیامت پرد اللہ اعلانو کرو چه طول خلق بجنت دی صرف یو سڑے جہنمی دی مرد عمر ویسے بزانی ریگم چه اگر یو زنی بزانی ریگم چه اگر یو زنی خوید اللہ دا رحمت نمی امید دمرا دی چه کد اللہ اعلانو کرو چه طول خلق جہنمی آن دی صرف یو سڑے بجنت دی حضرت عمر ویسے زمان دا امید دی جہ بزنی صحیح ندی طرح شخصیت بیلنس ہی شخصیت سے بیلنس او متوازن او معتدل شی صحیح او شریعت اسلامی دا فکار دی معتدل انسانان متوازن انسانان انتہا پسند تخو تبایی را پری زان دا پارا ہم دنیا دا پارا ہم پیغمبر علیہ صلی اللہ علیہ وسلم یو حدیث کیوں فرمائے دری دلے بر دعاو کا چی حلکل متنتعون حلکل متنتعون حلکل متنتعون انتہا پسند خدای ہلاک کی انتہا پسند خدای ہلاک کی انتہا پسند خدای ہلاک کی اس انتہا پسند چاہتا ہوئے تو معمولی خبر ٹھوپک رہا ہوئی ملوک حضرت شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمائی چر دن دپارا بڑے خطرہ دا یو سو شیونا یو تالو تشدد سچے تشدد دویم تاغوی تعمق او دویم تاغوی تکاسل داوی دا دین کلیه خرابه شکل خرابه تشدد دا حد نزیاد سختی کول دین کی او تعمق منگوو دا روگی روگی باسل صحیح یو خبر بات خانو دیکھی بیا بلا خبر اسے خانو دیکھی نور سڑے اور پسی ور رہا ہے خدا پکا رکھتا ہے خوبا سی ایدہ کم جواب ملن تو دیکھ سکتے ہیں مجھے تو وہی تعمق یعنی دا سرے قسم کرے چلے دین خوشی بابا نہیں تعمق مانا دیر پر گیا ہے جو اتنا ہوتا ہے حالانکہ ایدہ اپروچ نہیں ورتا او غاڑی کی ورنہ ہوتا ہے او دیم تو وہی تکاسل
تا کاف الف تکاسل سستی چوبش مز وقت رکھا وہ کم سر صحیح دغدری شوئی نا دا دین تباہ کئی تشدد تباہ کئی تعمق تباہ کئی تکاسل تباہ کئی صحیح ہے کہ نمو گیا پتہ یہ طرف یا بل طرف دیر پکی پتہ یہ طرف یہ سوچتا ہے بل طرف چلے اس فکر رہتا نہیں چلے فرائض واجبات و سنت صحیح اور چکر پکی بظاہر زندہ بھی اگر بیرہ تشدد شکار دی ایک بل نہیں ہوتا وقت نہیں جردان نارا وقت دو خلق وقت کمران اور کافی خلاری لیکن جس طرف بیا دین میں رہنس جس طرف بیا تعلق دینوان اللہ وزر یہ عزت اب کے لئے صحیح جو یو دو طبقے کی جوڑ کرے یو تا غیوے برہمن او بلتا ایوے شوزہ تھے یو تا ایوے برہمن مذہبی طبقہ ہے نہ مذہبی طبقہ غیوے دارتا ہے سر نہ کہنا چلی گئے نسا چلی انہیں آگے مذہبی طبقہ چلی گئے جوان آگے دارتا ہے اپنا ہے سر نہ پیدا چلی گئے او شوزر او ہے اپنا ہے خون پیدا چلی گئے نہ تا ذریف کریم مخلوق کے لحاظا لگا شوزر چلی فیتا دا حق بیشتا چھ برہمن سر اللہ سمیلا ہوگی او کلاس ملاوی لاس مکت کئی کلاس ملاوی لاس مکت کئی او دین دوان خو بیا اغیط دا حکوم نشتا چی برحمن کل وید ہوئی برحمن سکتے ملاسا چی کل وید ہوئی وید مانا مذہبی کتاب چی مذہبی کتاب ہوئی وید ہوئی یا گیتا ہوئی صحیح نو تشودر چلتا نشتی ہوئی نو دیب ارکن ہوئی صحیح ذکر دو دمر حیثیت نشتے چی دا الہادی کتاب ہو رہی یہ غیر ذلیل ہے صحیح او کم الفرض ناس آپ برحمن چلتا کتاب شروع کو نو دے با غبونہ بند رہی صحیح او غبونہ بند کر بے بہر پدے غبونہ کی میری کری سکھا ورہ چلا صحیح وہ سمجھتا ترس اندوستان کے ہو گرہ The people of women might have very keep the nature of myself because the industry get a kind of so many issues in the occasion. Also, many of the other is in there, so the pregnancy, the civil nation, the mother, so that in Jalida, I got a fee, so I keep it. It would be in Jalida, but I don't know. I believe it. Alhamdulillah. But if the year is a year, you would like it to let the Protestant او افرنس او دغه یو ناس نه پرته لکه د سور نه نه پرته لکه د لیون نه نه پرته صحیح او بیا پروپاګاندا د موږ اوس موږ سره میډیا نشته نه میډیا را زموږ ته یاد ورو خلاف پروپاګاندا اپ مخاله راځي ولا شي صحیح پرون یو کس راغلو نان مسلم یو بل نوجوان د مسلمان ته راغلو نو مارته بیا خبره کوله او کورین کې تر صحیح نه به چې نه وای کوم نو مشته باندې نه سپیکر ما یس وی ار نایس وی وات نایس اند وی بی نایس صحیح ما هغه تر دې نه چې مونږ سره لکې نه څه مونږ لګواوري د دې بل ول زما لور د دې سکول کې نه دغه یو کلاس مېټ دا راځي انډیا نه نه چې په کالج کلاس سره ته پروبار دې کلاس نه به هغه ته وی بے آدمونگا پروفیسر آگے انہوں نے کلاس کے لئے چھے if you want to know what Islam really means and what Islam is and how Islam has to be interpreted even though I am a Christian then you have to go to Granada Hills and to meet the pastor there I have been there with my class 2-3 times I have never seen such a nice man in my lifetime now the معلوم تھے the معلوم ہوئی دلیہ دیا تھا خوش آرہ شکر the more the man told سے ماما خلق دے خو خلق ورطا خواہتا رزینہ زمون یو داسې بو بڑا جو کړی دي چې کله بدای ورس ما پر نا بدای ما نو بل پلانټ نه نیو راغلی دی پلانټ کې پیدا یو دا هغه ادم اولاد دې دا نور خلق هم اولاد دي مونږ ما زنګلیان وحشان وای هم دي صحیح مونږ خلق روم نه خو بای چې خلق مو خاطر شي صحیح دغه هغه دغه تتجافى جنوبهم عن المساجد
لا تعلق کیگے رکھنا دویغن المزاج دبسترون یدہون ربوں دوی آواز کی پروردگار پر دایا عبادت کی پروردگار پر خوفاً پیرات عذاب دالا و تمغن او قومی درحمت دالا و مما رزقنا او دعا غمان ما رزقنا جمودی تور کرد مال یا ہم سکوالی کسی بھی ينفقونا تغير انفاق كي خرج كي فلا تعلم نفس اس اللہ تعالیٰ ہوئی چھ دغس خلق نہیں تا پتہ نہیں تھی لیکن پارا کم نعمت ما دیا کر لے صحیح لیکن مجھے سرپرائز بولو مجھے سوئے پلے اس لئے اللہ ہوئی دیکھ سرپرائز دے لے سرپرائز بولو فلا تعلم نفس لپنے کی حصے و نفس ما پہاغ شیبانے افتیا لہوں چھ پٹ ساتھ شیر دوید پارا من قررت آئیون دی اخوال دستر بود دوید یعنی دا خوشحال ہے نہیں کم خوشحالی چھ ما دید پارا پٹ ساتھ لید اللہ وید تاستا پتہ نہیں چھا سنگا خوشحالی دا اور حدیث کے راضی حدیث قدسی نے پیغمبر علیہ السلام فرمائی اللہ رہتا ہوئے چھ اعددت لعبادی الصالحین ما د خپل نیکانو بندگانو لپاره تیار کړی دي داسې نعمتونه لا عین رأت چې هیڅ یو سترګې کتلې نه دي ولا اذن سمعت هیڅ یو غوږ اورېدلې نه دي ولا خطر على قلب بشر د چا په خواب و خیال کوم کتل دي راغلي چا کوم قسم نعمتونه دي صحیح نغه حدیث د دې آیت تشریح چې فلا تعلم نفس نپوهېږي یو نفس ما اخفی لهم آغشی چی اللہ پر چپٹ ساتن شویر دوید پارا سشی من قررت آیون یعنی اخوال دسترگ لکہ مونگا دا استلاح پر خبلا پختو کیوں میں استعمالو سترگی نے بھی یخی شوی مانا بیر خوشا لشو جزا اند حیثیت بدلے بما کانو پاغ آغا عمل والے کانو یعملون چودوی چی عمل بے گوڑ اپا من کانا مومن آیا آسو چی بھی دے مومن کمن کانا فاسقا آیا دے چی دیشی پشان فاسد اللہ تعالیٰ وی does it make sense چی وی لیٹر او نان وی اوبیڈین او ڈس اوبیڈین دس والا برابر چی دیش مومن او فاسق دوڑا برابر کی دیش بدماش او نیکماش دوڑا برابر کی دیش خسرے او بدسرے دوڑا برابر کی دیش وہ دا عقل خلاف دا عقل خلاف دا عمل کی سیتی بر چی یو فکر ایت لری او بد بیٹ ایت لری دوڑا برابر کی دیش دا قانون پر نظر کیوں نا دا یو مجھے معمولی ہوگی ان جرم کی نو دا اوکریٹ خراب دے نو بس یہاں در زون کی تاور بسے ہو رہا بسی صحیح نہ روا دے لیکن دبے زور کی تھا او دے تو ریکارڈ دے سو گیا دے درے کر دے او یو سڑے چدا کرے پوکے دے او ہم سب مغولی خطا ہوشی وائلیشن دے ہوشی اور ریکارڈ کلیئر دے او کی ٹیک کلیئر اسی کہے کہ نہ کہے ہم گورا دا عقلی خبر ہے اللہ تعالیٰ فرمائے زما و تعالی کو سب خیال لے چی یو سڑے زما دا قانون وائلیشن کئی او بل اوبیڈین تے دوڑا بھائیو شان ہینڈل کو نو بے افمن کان مومن لا آسو چی بھی دے مومن کمن کان فاسقن آیا دے دے پشاندہ چاہتی بھی فاسق لا یستون دانشی برابرے دے اما اللذین آمنوا کسان چی مانے راوڑے دے وہم نسوال خاتے احمل کرے دے دنیق دنیق کو فلہم جنات الماوا دتوید پارا پاپن دی الماوا وان يودا سكي كانا يودا سزا اكسرق فرمان دي رشي اكسرق بكي مستقل دي رشي دا سي باغونا دي شدا اي اغلاس دي او دا سي باغونا دي شردين دي وطن كنا دي دا سي باغونا دي شدا اي بانك و باقص ناس دي فور فروجر ام دي بس يودا ورد ملاو شو نو بس ملاو دي لنا نو دولن دا من مستيادا هاسپیتر دي دا اكرام و احساس دي بما كانوا يعملون بدماشان فاسق مانا چہرہ کر دے
فاسق مانا امریکی اصطلاح کی طور ہاں چہرا کی کٹ گئی وانٹیڈ ہے دالا بستا رہے چسرے وانٹیڈ ہے فما واہم اللہ رو سائد دوی اور دے کل ما ارادو کلچ دوی رادو کی ای اخرجو منہا چرام کی دینا اعیدو فیا نبیا پا واپس گریشی دے کے وکیل لہم او برش دوی تازو کو اس کئی حساب النار حساب دو اللذی آہو کل تم دی تو کس سے بمنا چتا تو پاگے بار تکزیب کو لو درو پر نسبت موت کو لو نو کدی کی رادہ گئی دباہر راو تو اللہ تعالیٰ فرمائی دباہر راو تو امکان مشتاہ جہنم پر زیادے گردی دا گردی ہو پکے آگا دے مین گے چکاری آگا دے بلک زکتے آگا دے بلک زکتے دے بائی زک طرف ترہ دو بھئی اللہ فرشتہ والا دے emergency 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 مومن آیت نمبر یو سر شپا گی نواب نا مومن مومنون نا مومن نا مومنون حتا اللہ سو بارک دو یو سر شپا گی جہنم یا تو اے ربنا اور بس مونگا خیدنا و باس مونگا من حد دے جہنم نا مجھے جہنم نا او بس فائن خودنا کچر مونگا واپس کفر پا فائننا ظالمون یقینا مونگا بیاس جاتے کبھر کی او اللہ مجھے جہنم نا او باس کہ مونگا بیا کفر کو نو یقینا دا بن جاتے ہوئی اور دیکھو مارے چی بار پی رہو زو او اللہ تعالیٰ سوئے قالا وہی اللہ نے فرشتہ دا اللہ اخصو فیا اسی گئی دی کی ذلیلہ ہے اخصا امانا اسی گئی کس طرح اسی گئی ذلیلہ ہے قال اخصو فیا اللہ تعالیٰ وہی والتا اسی گئی دی کی ذلیلہ ولا تکلمونی خبر ما سرم کوئی خبر ما سرم خبر غین نہیں بس خاموش اسی گئی یہ بل ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ حج دین مخی تیر شوی دی سورت نا سورہ مومنون مخی تیر دی آیت نمبر نلس نواقع آبان خصمان دا مومنان و کافران دو ڈلی تھی اختصم فی ربیم دی جگڑ کرو یو بل سراد رب باپ جی مخدا ہے کہ ذات کی دو بھی جگڑا ہوا ہے فالذین کفرو ارچا کسان لے چی کافران شوی دی کتی اتنو کٹ بکریشی یعنی جوڑی بکریشی بھی دبارا یا جوڑی کریشی بھی دی دبارا کتی اتنو مونگا اصول دا غیس پلا چی دردی دا وصل خیات تا نو خیات تا کپڑا ہو گردو مونگا دین اللہ واس کٹ کٹ یعنی جوڑ کا نو آئی سو آئی کٹ کا اللہ تعالیٰ ہم آغی اس پلا قطعات کٹ کر پلیشی بھئی دیر پارمانا جوڑ پلیشی بھئی
قطعت لهم ثياب جوڑ کرشی بیدوی پار ثياب جامع من نار دخور دوی جامع بیل سنے جوڑے دخور اللہ مجھے بچ سکتے یو سب من فوق رؤوسهم اڑول بشی دا پاسر ضرور دوی الحمیم یشدلی اوگو جو شدلی اوگو نو اس پسر سے بلگا اوگواری تنگیشی نو دس پر دور واری نو جاگا بدن درار جدن یظہر بہی ولی بک ایسی دے سر رسول ملی کے دل والی میکنی یظہر بہی وی بشید دیو بو کو واسطا ما آغا سیونا فی بطونیم چا پخیر جوڑا دوئی کی دی والدی لدی والجلودو او بس وزورش دے سر سرمنی دوئی ولهم مقامو عربین پارا مقامو سکتون دی یو قولو کے سٹھا کی یو قولو یو قدوالا سجر اللہ سے لاندو ارد سمدان کو ترسل اللہ سے سڑے اولاد منگو ارد تپل کو آئیو سوکر تا مارتو رو تا در سوائی سلیج ہے مکر کرتا سلیج ہے سٹھا خوغر سمدنے وَلَهُمْ عَضِلَ بَارَا مَقَامِهُ غَرْ سَتَ كُنَدِي مِنْ حَدِيدِ الْدَوْسْبَنِي تو اہم كلما ارادوا الوالد لعبوان يخرجوا منها كيوزدي جاننا من غم لتكليف دوجي اعيدوا فيها واقص بكرشدي جاننا وكي فرشتي سر باغا ستك لسر لفل مخلاتي آل تبور روزي اللہ دماغ روزي وذوقوا ذي تبويلشي جو سكي عذاب الحريف وذول كي عذاب نواقص راسي قصر وَأَمَّا الَّذِينَ جَاكَسَانِي فَسَقُوا جِمِسَ تِكْرِدِي فَمَا وَاُن زَيْدَدُي أَنَّارُ عُرْدِي وَلَّمَا رَادُوا قَلَجُوا بَارَنْ يَخْرُجُوا بِنَا جُوزِدِي عُرْدَ وَعِيدُوا فِيَا وَفَالْبَقِيشِدِي عُرْدِي وَقِيلَ لَوْقُوِي شَدِيدَ ذُوقُوا عَذَابَ النَّارِي وَسَقِي وَلَنُذِيقَنَّهُ أَيَقِينًا مُنْكَبَسَكَوْ دِيْتَ مِنَ الْعَذَابِ الْعَدْنَى وَلَسْوَزَ دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ نَلُو يَسَدَى دنیا کی اللہ تعالیٰ فرمائی کہ دنیا کی دے کافران مزوری والی سزاگان ورکم لدوی نے اصلاح دمارا ہے نصر پر لدوی نے ابندہ آتوری کا کہ دنیا کی دا سزا و دا تکلیف وجوہات مختلف کل دا سزا کافر لور کی نو کہ ایمان راڑو دا دینا بعد تکلیف نہ بعد نو دا در پارا خیر ہو او کہ کفر کی سخشل نو دا عذاب عذاب دا عذاب سو عذاب ہو دا رنگی کل دا تکلیف و سزا پا مسلمان رازی نو کرے دے سزا و تکلیف نہ بعد عمل مزید نے کہے طرف دوڑا ملا نو دا اصلاح ایسے شو دا اصلاح او کنا عذاب عمل ام آغا چاند لکا سنگ چی خراب ہو نو دا بیا سزا دے دیو جو فرمائے لو نزی کرنا من العذاب لبنا دون العذاب الاکبر لعلهم يرجعون شاید چی دی رجوع کی یعنی یو تمن کی الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسول محمد و علی اصحاب اجمعین اللہ مطلع محمد عمد قرآن جمعی لازم کنام قرآن ما نسینا و علم ما من ما جل اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و علیہ وسلم فاللہ کن حافظہ و رحمہ